نور زمین شاہ مینوں دے تا نہ کوٹ کے بحثیت ایسی تعینات ہے او بالکل لفسرانی بالا پہ ہدایت بانی منگا پا علاقہ کوٹ کے دادوین کنسلو بان وا کرا علاقہ کوٹ تا نہ دوڑ یو سی کوٹ او یو سی سی لے پٹے دیکھے مخکی منگا دوی تا جمعتون کے لوٹ سپیکر کو ذریعہ بنی اعلانات کڑیو او دا اگے نہ پاس بیا دفسرانی بالا پہ ہدایت بانی منگا پا سرکاری گاڑی بانی باقاعدہ لوٹ سپیکر تڑلے او دی دوڑ یونن کنسلو کی منگا اعلانات کڑی دی عوام مدینہ خبر کڑی دی او سلی پټی باندې زمونږه یو د لیویس چیک پوسټ یو د باجول لیویس چیک پوسټ نو دواړو چیک پوسټ باندې باقاعده چیک ان کیږي کوم خلک چې راځي د اغه سایډ نه د برنګ باجول له سایډ نه نو زمونږه تفرا پر چیک ان کیږي او کوم خلک چې د اغه طرف راځي دی خو داخليږي نو غمو واپس کوو لاک ډاون کې خو موست لګ میډیکل سٹور کولاو دی او تنور چې کوم تنورونو د غاری روټو ولا غ کولاو دی سبزی والا کولاو دیو کریانا سٹور کولاو دیو کم نور کاروبار چکم دی اگوی تا من ہدایت کری دی چی پیل حال لگر حکومت تا فیصلی مطابق پل دا کاروبارو نا پیل حال بن سا تا کریانا سٹور با کولاو دی میڈیکل سٹور با کولاو دی تا نور والا سبزی والا فروت والا دا با کولاو دی آ بالکل آگا خو ڈبل سواری بن پابندی لگے دلے دا پا غونڈو بانیم پابندی دا چی غونڈے مجھوڑا ہوئی دا سرانے بالا حکم مطابق نو د غونډو مطابق هم متحد هیئت کړی دی او کوم خلک چې منظری د منظری ګل بابا ته ځي یا ساری د ځیبو موټر سایکل یا په نورو گاډو باندې په باقاعده زموږ د کوټ لاندې او تانې لاندې کوم روډ دی په دې باندې چې پوسټ لګېدلې او باقاعده چیکن کیږي کوم خلک چې دغه د غره پر راځي نو هغه موږ واپس کوو نو کوم ته خو زه ستاسو د دې ټي وي د سکرین په شیشه دا پیغام ورکول غواړم چې کوم دا موجوده وبا راغلې ده کوم نا وایرس کرونا وایرس دی نو خپل کورونو کې اوسئ خپل کورونو کې دن نه پاتې کیږي هجوم م جوړوي بهر مروزه بازارونو ته او کم چې احتیاطي تدابیر دي پاغه باندې عمل وکړي زموږ ته په لوست کې کولو باندې هدایت کړی دي چې داغه باندې عمل وکړي کوم ته دا یو پیغام ورکوم چې دن نه اوسې بهر مروزه ستاسو ډیر ډیر مهرباني